هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقران وهنا حلقات الصديق الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده وعلى اله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جا علیہ بربات شدا لم یاتو بش وداف عند اللہ هم الكاذبون ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته فی الدنیا الآخرہ لمسکم فیما عفستم افستم فی عذاب العظیم عزت مند کتن کو سوره نور کې واقع دا افق دا درو او دا بوختانه تړلو په مورابه عائشه رضی الله تعالی عنها باندې چې کوم منافقان او الزام لګولوا بددمه لګولوا اوا واقعه شروه باندی کې مخ کې دا ری تفصيل او دا ری وضاحت ارا دا حدیثو پرانا کې د صحیح بخاری او د مستند احمد د روایتونو مخکما پېښو مخکني درسونو کې قسطونو کې الله جل جلاله مونږ او تاسو ته یو ادب ذکر کې د آیات کې یو ادب ده نه چې تاسو دا خبره ووري دا خبر او تاسو د هغه مان ولنه کوم مېنانو نارینو زره نو په خپل زانو باندې د خیر او تاسو به دا ویلو چې دا دروغ د ښکارا په مورابععش رضی الله تعالی عنہ حاکه دا خبره نشته دا عمل نشته دویمه خبره چا د آیات کې کوم مقصود ده هغه دا چې کلا د خلکو دا خبره مشوره کړه نو لولا جاءو علیه بأربعه شهدا دی په خپل داوا باندې څلور غواهان ولا پیښ نه کړو په کار خداوا چې دی کله داوا وکړه الزام یې لګاو د دې الزام نورستو د ل غواهان پکارو نو چې دی غواهان پیښ نه کړو نو فؤلاء هم الكاذبون دی پوره دروژن دی خوا. فولائق عند الله هم الكاذبون داخلک د الله دربار کې دروجندې په دې حکم کې او په دې خبره کې بیا چې ګلدی دروجندې نو الله تعالی سزا ولینور کې نو جواب وعلوا لفظ الله علیکم و رحمتہ ګنه فضل د الله تعالی فضل د الله اغداري جتاوس کم وینا وکړه کم الزام لګاو بختانو لګاو په عائشه رضی الله تعالی او باندې او دا هغه الزام باندې پاوختي سزا الله در نه کړو دا د الله فضل د الله مهرباني ده او کو آینده د پارات تاسو په دال سي معاملات کې اختشوه لمسقو فيما عفستو فی عذاب عظیم تاسو په دې باندې لري عذاب ورسی بیا بل ادب استلقونه به لسنتکم کله چې تاسو دا خبر اغستا نه الله ایست زرنه کې حیا یا س ججک خوف نه مخصوصیدو چې تاسو په جواب نه دا خبر اړو لا ورار الله دا عاشر رضی الله تعالی عنہ بارک او د صفان رضی الله تعالی عنہ بارک دا هډه رلوه خبره وا تلقا د یو بل ناغستل ته د یو ناوري بل بل ناوري بل بل ناوري الله تعالی مونږ منکړیو ده نه چې کداز خبره بناوري تلقازن کې پجلته سرا یو خبره اوریدل چانه قبل ولا چانه بغیر تحقیق نه یو طرف تتل د تلقی ولیکي او تقولون بافاحكم او دا خبر است تاسو په خپلوباندې راتله وې په خپل جواب باندې او تحسبونه حينا وهو عند الله عزيم او تاسو دا خبره معمولي ګڼله او دا الله دربار کې اګه ډېر لويو د الله دربار کې د دې خبرې مقام اغړې روښتو د رغت ګناو صحیح مسلم کې حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم فرمای او ان الرجل ليتكلم بالكلمه د دې انسان د خلینو کله یو خبر او زی او دا دومره لوي خبره چې دې جنت تنزدي یو لښځه پاتري یا ګزې پاتري ده لیکن دا خبره د در لپاره د جهنم دتلو سبب وګرځي او هو عند الله عزوين اغه الله تعالی دربار کې ډېر اګه ټي لکه حدیث را دي د دوو کسان ته عذاب ملاوي کې قبر کې او دا عذاب دوه سو لوی ګنا نو پنسب سر نورو ګناونه تا دا از اپس هم علاوه دو دایو چغلي کولا ادب بل وړو بولو نه دا دسمات نه ځان نسات او هو عند الله عزيم د الله دربار کې اډير لوشه دي د دې نه ځان ساتل بیکار دي دایو ادب شو چې مؤمن مسلمان چې کوم یو خبره کی دا بتلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي لي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا مومن الله مني قامت مني فليقول خيرا دي خير خبر روڑي وقولوا للناس حسنا الله فرمائي دي خلقو دا خيستا ولا تَخْفُوا ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد بيدل خبر ما كوا وغنا استرجي اجلود دين متپوس كي د قامت پر ما يَلْفِذُ من قال الا لديه رقيب عتيد تو چې کما خبر دا خلینو الله تاسر سره جهبان نه گهبان مقرر کړي هغه ارسل کي کرام يعلمون ما تفعلون الله ملائک مقرر کړل کرامی کاتبین هغه پویږي لیکي سچې څه انتخاب ځکه حینن وهو عند الله عزیم ته معمولی غنې او د الله دربار کې رلوي ښه یو بل ادب ده داسې خبر وښي مسکه وی لو لا اسمعتم هو قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا سبحانك هذا بحتان عظيم يعظكم الله ان تعودوا لمثله ابدا ان كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الايات والله عليم حكيم ده الله تعالى زرن راكي من تا سدول تخا تاسو سد خبر اورے ده. اور دا ہکولے قلتم ما يكون لنا ان نتكلم بهذا موږ لنډې پکار نه دي مناسب چې موږ د مثال په څیر خپل خلي خوذو د مؤمن عزت د مؤمن شان او دایره بهر کې خبره کول یو تن کې یو عمل موجود دي او دغه په عدم موجودګی کې کې نو پیغمبر اسلام می تعالی د انسان غیبت او کو غیبت څه ده لیکيږي اَيَأْكُلُونَ لَحْمَ أَخِيهِمْ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ ضرور مسلمان وه خړا ل جایز دی کونه جایز حرام دی بده غنی دا معنی کې دال هغه چا کې عمل موجود دی کار پکې دی بیا موږ الله موږ نه کړیو او کله چې فای مسلمان کې نارینه او زنانه د عمل پکې نیšta او ته و ما يكن لنا ان نتكلم بهذا موږ لدا نه دی په کار دا نه دی مناسب چې موږ به د خبرو وکړو سبحانك الله پاک سي الله پاک دی دا الله فیصله پاک دی الله پیغمبر پاک را لګره دی الله خپل نبی له پاکه بيبي منتخب کړل سبحانك هاذا بوھتان عظیم هاذا بوھتان دا وی بوھتان نه وښتانس ته وی لیکي چې ته یو انسان باندې داسې خبرو وکې چې پاکی نه موجود دایو وجود هغه دا انسان کې نشته اته ور پر شاده لکه اوټळे صرف او صرف دغه د رسوا کولو لپاره دغه شرمول د لپاره ته ډېر لوی ګناه ده ډېر لوی ګناه لې سزا ده د دې انسان نه کې واده قیامت پر ورځ باندې الله راوالي او هر انسان له ورکي ادا انسان کار کو سرنه کومل ده دیبا جهنم تروان شي رسول الله صلي الله عليه وسلم فرماي جهنم ته اکثر خلق چروان نه دخلو جبد الله سلامان دي بلګرستو امام بخاري روايت وړي چې رسول الله صلي الله عليه وسلم فرمایل لي چې ميزم له لې چا چې ماله ضمانت راک ګارانټی راکړه د دې خبره د خپل دجبې حفاظت او د خپل شرمګاه حفاظت زدي انسان له ضمانت ورکوم د جنت دجبې حفاظت او بقرص رضي الله تعالی خو ب خپل جبوني ولا راکله به اوی به د قیامت پروس باندې وړ خلک د لاس پریشان نه ښه اور د لاس وجهنم ترواني نزك <applause> الله تعالى فرما تاسو ما قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بحتان عظيم تاسو بدأيلو ما, ما يكون لنا من الذي فكر كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعل لا الله بنسبة عند قصي خبر هذا ولا لي خبري كول اب یاد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د اهل بارے کول اب بیاغه خورول پدینېد باندې چې رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تا پریشانی ورسی الله موږ د دینه مونږ کېډیو ان کنتم مومنین کو تاسو مسلمانان معنی مومن سره دا کار نه کی منافق کی کی کافری کی مشرک بهو کی یهودی بهو کی نصرانی بے ہو کی اندو بے ہو کی سکھ بے ہو کی مومن دا مومن بارا کی خگو من ساتی مومن دا مومن دا پار دا خیر لار صلب کی مومن دا مومن مدد کی بیاوی یعیدکم اللہ ان تعودو لمثل ابدا ان کنتم مومنین اللہ تبارک و تعالی تاوستا نسیت کی اور نسیت تا اللہ تعالیٰ دا چداسه کارون تبیا مو واپس کېږي ها ای زمابند نیګانو چداسه مامله نه تبیا مو واپس کېږي دا کار بیا مکه دا و چې څوک کعشر ذل الله تعالی نن هات کنزل کیا د قران منکر دي کافر دي منصب عائشه فقد خالف القران څوک چې عائشه ذل لن هنه تبدردوي کنزلوي دا سړي د قرآن خلاف کې بل ادب دا ذکر کې چې ان الذين يحبون عن تشيع الفاحشه في الذين امنوا سخلقت اريدا خوخي چې مسلمانانو کې بهأي خورکي د بهای خبره پکې خورې کی فلمونا وسیاره غانه بجانې غلط کارونا غلط رسمونا غلط ریواجوونا غلط خبره پروپاګانډې فلذین آمنو ا کسانو کې مؤمنان دي د دا پاک دامن مبارک لکه د عائشې رضی الله تعالی عنها برکه د صفان بن معطل برکه څنګه چې د منافقان د خبره مشهور کړل وی لهم عذاب الیم فی الدنیا د دې منافقان لپاره الله حد مقرر کړل د دنیا کې او دیره لپاره دی عذاب د جهنم نه پور کړی د دې او جن امام تبریلی کې کئ اوسه نه مرشو پدې ګناوه باندې مرشو پدې خبره باندې مرشو د دې د دنیا نو مسلمان نه رتلې چې د دعاقې درا ایشر دلان هه بارکه دارا دا او دینه ته بون دیستي بیا فرمایې ای ایمانوالو لا تتبو خطوات الشیطان د شیطان د قدمونو تابعداري مکه شیطان پس مزه ولې ځکه شیطان چې داستاو د دا پاره دشمن دی او دی دشمن تاسو دې زت او رسول ښه خطوا قدم تو لګي یاره دو قدمونه مینس کې کوم ځای هغه دی ویلیکي لا تتبع خطوات الشیطان تعویداري مکه نه تلمون شیطان شیطان دا غواړي چې مسلمانان خپل مینس کې اوجنغي نو مسلمانان مینس کې بې ځمنی، بے حیايي، فحاشی او یعني دا خورشي او مسلمانان دا الله د دین لريشي لکه فرمایل دا کار م کويخه بیا وی ولول الله علیکم ورحمته ما ذا کان منکم من احد ابدا کچره دا الله فضل نوي دا الله مهربانی نوي دا الله رحمت نوي نو یوتن مو مستثن نه پدای شي پاک شوه الله دا سورہ تره لګو دغه کی احکام رولېګل دا پاک دا مننه حدود رولېګل ټول دنیا پاکه شو او په امان شو او کلیجی اسلامي حکومت په دې باندې عمل وکي اول الفضل منکم ومساعده دا آیات د دې سبب نزول اصل دا ده چې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ د ثرور جوړه مستحبنی اساسه دی غریب او د د خکور اخراجات دا دا خرچا هغه ابو بکر رضی الله تعالی هو ادا کوله ور کوله به کله چې ابو بکر رضی الله تعالی هو د پتو لګیدا چې مستحب نه اساسه په دې عمل کې شریک ته نو هغه قسم خوړو چې نه روستو بځاو په دا باندې هیڅ کوم خرچ نه کوم هسکس منافقاو پینکو الله تبارک وتعالى دا خبر خو خنښوه ولې زکا چې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ دغه ډیر لوی اوشت مقام او مرتبه وا او دا کار هغه د الله درځاره 파ره کا او حکمکار چې دا الله دا رضا نه پارکه نو دې آیات کې موږ ته دا قانون خوښي چايه کې با خپل ذاتی رائے أغنه مقدم کړي کو ذاتی رائے دې مقدم کړه نو بیا با نقصانو کې او مرتبہ به خراب شي راتلونکو کې قصې به ان شاء الله پدیوان توضیحات کو الله دې د عمل کول توفیق راکړي وصلی الله وسلم علی نبی محمد هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقران وهنا حلقات الصديق قلب, قلب ينبض بالقران هذا النور شفاء صدور فاض وعطر صار كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض